بسم الله الرحمن الرحیم. لر دے او کبر دے ټول د یو سپرلی ګلونه دي. زما ډیرو قدرمنو عزتمنو سپیزلو غختلو یاړلو پښتنو افغانانو رونو خویندو، زیم ستاسو باچا جی، ستاسو صابر شاہ صابر، ستاسو پغغ یور وائس ٹی وی لندن کے د پختونخوا غک شاملو د خیبر درخلار د تلو راتلو دا په کابل او پیخور کی افغان یو دے ملګرو. ما تاسو سره په دې پروگرام کې دا وعده کړې وه چې د پښتونخوا په خوره سومره نوموړي سومره مشران او سومره مشاهیر هم راننوځي. هغه د پښتونخوا د وجود ایسه ده، خوا که هغه د ګلف ملکونو نه راځي، خوا که هغه د یورپ ملکونو نه راځي، او خوا که هغه د لوی میرویس خان د کور او د کاله نه راځي. زه به هر هغه چا ته ځان رسوم چرته چې د مقصد او مدعا مارغ رانیولې شي. حالات داسې جوړ شوي دي د پښتنو په خوره چې بره پښتونخوا کې اکثر نوموړي د څه مجبورو په وجه لږ لږ بیا پېښور ته رامات شوي دي. لوی لوی هنرمندان، لوی لوی محققین، شاعران، پوهان د خوشقسمتۍ نه زموږ یو ډېر لوی او معتبر نوم حاجی محمد هاشم غمشریک دی، پېښور ته راغلی دی. زه خپلې وریرې ډاکټر وږمې خبر کما چې کاکا جی حاجی صاحب راغلی دی، والله ډېر خوشحاله هم شوم، ځکه چې حاجی هاشم غمشریک
ما سره ټول عمر لکه د بچو مینه کړی دا د خاندان ما سره مینه کړی دا لوی آغا جان د چکنور مولا صاحب زوی میرویس چکنوري شیرشاه چکنوري دا ټول خاندان دی پښتونخوا کې ما داسې ګڼي لکه خپل ورور او مونږ اسې هم لر او بر د یو نیکه او د یو پلار بچیو زمون وینه یو ده زمون مینه یو ده زمون خاوره یو ده زمون فرهنګ یو ده زمون ژبه یو ده او د ټولو نه لویه خبره دا ده چې زمون پښتونواله یو ده ملګرو حاجی هاشم غمشریک ډیر لوی لوی عهدو باندې پاتې د افغانستان د ټول ننګرهار د اطلاعاتو او فرهنګ رئیس پاتې شویو هغه وخت کې چې زه په لومبي دویم ځل باندې کابل ته تلم د ډاکټر نجیب د دور نه پس چې کرزی کله کیناستو نو ما او ډاکټر فلی رحیم مروت او سایل سه پسې چې د ستړي مشي د پاره افغان حکومت څوک راستول ا دا مشر محترم او عزت منو او بیا ما یو سفرنامه هم لیکله د لوی کور لوی سفر د ټول رپورتاج په سفرنامه کې نن د خوشحال او د رحمان او د حمید او د نصر سه په خوره د پښتنو د لوی پښتون راغلی دی زمون ملما دی زه راغلی یم د امین صاحب کور ته چې د زوم کیږي راغلی یم هغه سره مرکه کوم او د هغه د ژوند د کتاب پاڼې را سپړم ما سره اوسئ استاد غمشریک صاحب ستړی مشي په خیر راغلی تاسو نه ډیره ډیره مننه خوشحاله اوسئ بریالي اوسئ نه سم مننه د دې چې تاسو دلته راغلی او زما ستړی مشي کوم نه نه زه بس کوم دا خو زما د ورې ری کور دی خدای چې راغلی دې کراوه تاسو ستړی مشي خپل کور دی خپل کور دی د رحمان خوشحال بابا خورې ته په خیر راغلی کله راغلی زما نن څلور مورز ده نه نو په تور خم راغی په تور خم راغلم نه تور خم ته راغلم په تور خم کې ډیر بد حال دی څنګه هر هغه څوک چې د ژوندۍ او ویښ زمیر خاوند وي او یو با احساس انسان یو دا حالت وګوري هغه به ورته جاړي او باید د اوښکو په ځای وینو توی کړي خلک ډېر ستړي ستومانه او په بد حالت لکه دا رقیب زنځیر د پښتنو هغه یو تړون او یو لار او یو دغه ته مونږ نه پرېږدي نه پرېږدي ژوند دې څنګه تیریږي خوشحاله یم د خپل ژوند نه ډېر خوشحاله یم په دې معنا چې ما خپل ټول ژوند د خپلو خلکو او وطن په خدمت کې لګولی دی او چې د ځوانۍ نه نیولې تر دغه نن ورځې پورې په همدغه احساس د خپلو خلکو وطن خدمتګار اتلس شل کاله وشول چې زما او ستا هغه ملاقات شوی و ولا زه حیران شوم چې عمده زندره عمده ډانچا او عمده کرکل عمده بدماشانه او ته ما غرنګ مونږ د دې بوډاګان شو عزتمن صابر صاحب دا د الله مهرباني ده او زه چې څونه فکر کوم الحمدلله دا د ایمان او د دینداري برکت د دینداري بالکل ته دینداري مونږ گزارې عجیب دي دي کې الله د الله مهرباني ده او د زما د دین سره د مینې او د خلکو وطن سره مینې باندې ژوند دی او تازه لکه ستا په دې اننګو کې چې دا سره دی نو غزل کې خدا حمزه د اننګو سره دی خو ستا په اننګو کې د ختم نبوت او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پاک دین د مینې سره دی د ارس چې دی د الله مهرباني ده او واقعا د دې چې دین هغه سرمایه ده چې څوک دغه سره مینه ولري او هغه ته خدمت کومې غټې نشي لوی وړې دي کړې دي والله الحمدلله ته کو برما ترې بس پینې خبرې کې ښه نو د شاعران خو همیشه د جام او د مینا ذکر کوي د عشق او مینې سره شاعران او کار وی او ما چې کوم عشق او مینه کړی دا ما ډیر سپیشل مینه کړی نه ته په ژوند کې ته په ژوند کې چرته مین شوې په ژوند کې څو ځله مین شوې نه وې د پخپل خوخه کړی و کنه پخپل خوخه مې کړی خاصه نامه و دا غي بيبي صابره او زما په نوم او څنګه لکه مخکې ملګرون ته غزلي مسالې دی ورته ویل کنه نو د مخکې چې زما دا غي سره تړون وشي ها نو زه البته په
نګرار کې ومه په نګرار کې په دې شعر شاعري او په فرهنګي پروګرامونو او ادبي پروګرامونو په ترتیب او تنظیم کې زما ونډه او برخه ډېره زیاته وه. ښه، نو هغې پېژندل مه چې زه شاعر یم او لیکوال یم. د چا لور وه؟ چا لور وه؟ هغه د خدای بخیلي سردار غلام رسول خان لور وه. ښه، او وفات شوې ده؟ وفات شوې ده. بله واده نه کې تر اوسه پورې؟ نه نه. ولې دا بچی در له اجازت نه درکوي؟ امین صاحب بچی مې اجازت راکوي، خو ما ته د هغه خپلې د ژوند د ملګري اخلاق او هغه شخصیت او اهلیت چې زه هغه ګورم زه فکر کوم چې هسې بل نه شي پیدا کولی. غمشریک صاحب، قدرمن صابر صاحب، زه څلور اولادونه مې درلودل او یو پکې مشر اولاد می ڈاکٹر وگما دا اور پسی می دوی دے احسان اللہ صافین میگی هغه په جرمنی کې اوسیږي. حالي تحصیلات یې سره احسان الله صاحبین دې خو څنګه زما وراره دی، مونږ سره خو پښتونخوا کې دا ډوم رابطه چرته نه لګ. ان شاء الله پس دینه به تاسو سره هر څه کوي. ښه، ما سره خو میرویس چک نوري صاحب رابطه هم کوي او د دې لرې پښتونخوا د پښتنو د نیمګړو خلکو. ښه، او تاسو سره به تاسو به خپل کاکا په هیڅ پیژنې یې مې او مینه به سره کوي او څه چې ستاسو هم دی هغه به سر ته رسوي. ښه، بل بل زمي سمیع الله صافین میږي، هغه هم عالي تحصیلات یې کړي دي د زراعت په رشته کې په جرمني کې اوسیږي د خپلو بچو سره. جرمني کې که لندن کې؟ جرمني کې. ښه، دواړه؟ دواړه جرمني کې اوسیږي. او د څلورم اولاد مې دغه لیلا صافی وه، پورنۍ نوم یې ډیوه و او په رسمي نوم یې لیلا صافی وه. هغه هم د اوچتو عالي تحصیلاتو خاونده وه او په اوچتو اردو کې په افغانستان کې خلکو وطن لپاره خدمت. څه بیماره وه؟ بس د الله امر وشو د کوچنی اختر په درېمه شپه باندې بیماره شول او چې موږ ټیسټونه وکړل بیماري یې ثابته شوه چې دا کولرا ده. د افغان جاپان په شفاخانه کې چې د همدې کار دپاره جوړه شوې شوه ده، هغه بس بستري شول او اتلس ورځې هلته تېرې کړې. په نسمه ورځ باندې حق واده شوې نه وه؟ واده شوې نه وه. نو سیان به د سووی کنه شمیر در ته خو دومره بوډا نه چې اکثر به باباګانو نه نامې می اولادونه کې ما سمال کړی دي. ها، زما د مشر لوچ ډاکټر وګما ده، د څلور اولاد لري، درې جنکی دي او حلق دي. ها، او دوی مور پسې هغه درې جنکی لري، درې ولا جنکی دي، حلق نه لري. نو نامې څه دي؟ او نامې د مشر مسی نومې بی بی شمنم دي، هغه ډاکټر ده جرمنی کې. ها، په خپل کار باندې بلته موظفه ده او کار کوي. نومیلی ډاکټر ده، وتلی ډاکټر. ها، او دوی منو چې بی بی مریم نومیږي، هغه هم عالي تحصیلات په جرمنی کې سرته رسولي دي، اوس هلته په اقتصادي مسایلو کې رسمن کار کوي. ها، او درېیم مې مسی چې ده بی بی نیلیم نومیږي، هغه هم خپل تحصیلات سرته رسولي دي، هغه هلته اوس د خوب لوستی دی او د څارنوالۍ په چاروبارو کې بوخته ده. د سمیع الله صاحب سمیع الله مشر زوی مې عرفان جان نومیږي، هغه اوس هلته کالج سرته ورسو او نه به پوهنتون ته ځي. دوه نور لورګانې یو سنم یو سحر نومیږي، هغه دواړه څوک په اوم او څوک په اتم کې دي. ته خو بابا ډېر پښتون یې او ستا خو ډېره ژبې سره مینه ده، دا وږما او دا ډیوه او خو دا رستی نسل دی، دا نامې ټولې د نورو ژبو یې خري، د خپلې ژبې نه کنه وخت دغه دی. د سنم خو عربي کلمه ده او سحر پښتو ده دغه ده، او عرفان هم عربي کلمه ده. لکه ستا اوس اختیار نشته پکې؟ زما اختیار خو دغه چې زاړه نمونه خو تا ټول د خپلې ژبې د وزیر محمد ګل خان بابا سره هغه تړون او مینې په وجه. زما بچی زما ډېر زیات منون کې دي، زه د خپل بچو ناراضي مالاج و ناراضي شي، زما د خپل نه دی اپل او چی نه کې ان شاء الله تعالی. ډاکټر وګما دا استاد محترم محمد هاشم غمشریک لور دا، او دلته کې مونږ سره دا وختونو وختونو نه پاتې کیږي، زما وريره دا او دا یو پیرزونه دی نن په ما کړې وا، نن رشا پرون دی کړې وا کنه دا
بالکل پرون کړي وا چې استاد راغلې دي او ډېر خوشاله شوم نو غوت بدلګ زب دي ګرځو چرته دا باباګانو دي مزارونو باندې پیښور کې خوم دا مزارونه دي بالکل ها اوریری دارا توایا چې سړې په هغه وخت کې چې ستا ماشوم توو غوسناکو کنو د بابا پاک ته مې او سپین خبره بکې ګورا بالکل نا وی سره به غوسې مو سه کول کور کې کنه ما پلار هډیر شفیق پلارو ها ډیر محترم او نه دی دی الحمدلله خو تاسو د ماشوم توپ ته پوسو کوم ځکه او کور کې ډیر مهربان ډیر خوګ پلار ډیر ډیر مهربان نه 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 مور سره نه مور سره خو می د دوی داس یو ائیډیال لایف ژوند تیر شوی غزل مزل به ورته ویل ډیر عاشقانه عاشقانه ها غزل شعر او شاعری زموږ د کور ماحول د شعر او شاعری دی چې اوس بل واده کوي او زور لکوم لر بر پختون یو کوم نو تاسو په سایت راس کولې شي یا تاسو زور لری بالکل لا بالکل د دوی په مقابل کې مونږ څنګه چې د دوی خوخی تله د شاعر شعر درځي ا د دوی شعر دا زمون بد قسمتی ده بچا دا بالکل دا زمون زدا چې اکثر ګیله کوم چې دا ټوله دنیا دا د وزیر محمد ګل خان او دا اغا جان د فکر سپن کې را د کړ خو کور کې پښتو نشته بالکل دا بل دا منو نو دا ولی خدد د نور کتابونه تول نه چاپ کې تعالی و امین سیب له خدای ډیر وس در کړی دی تا ما ته چرته ویل چې د کتابونه کاکا چاپ کو ان شاء الله بس دا زمون د ژوند ستړي دا ستړي دا سي شو نو څنګه ستړي زه خدای کولېسترول بیماری ام ته ډاکټر ای اله پرون تا زما ته پوس کو چې کاکا کولېسترول دې زیات دی او دا توتان موتان دی راته مخ ته خوري بالکل د کولېسترول بیمار با سکی نو کولېسترول بیمار خدای دې چې اولنې شی دا دې چې ډایټ یعنی خپل پدې والله چې سحر راځي ما چې نه دي سکلي او چې راغلم 3 غنټه شو دا کاوره باندې تسکي بس ام دا کاوه درته خده کاکا ها ان شاء الله دې سره بخشي او اکسرسایز اولنې شی دا دوړ سوم را او میلا کم تا سلور میلا خیلی سلور میلا یا سکم ده دینه سلور کیلومیتر باید تا سواکو که خواه سنگجی لبداری لیکوت وقت ده پاره بهترین تیم چی ده ده سهر منزنه پسته ده دکتران وی چی ده سهر سلور نوالی تر او بجو پر دستی تیم ده چی بدن که ده انسولین و ده چی ده دیر زیاد پیدا کی که بده تیم که او دا د ایکسرسایز د لپاره بهترین ټایم امین سیو په هیڅ د یو زوم زه خو د زوم ټکی ډیر خلاف یم د یو زوی لکه دا مې یو جوخ کجی استاد محترم تاسو څنګه محسوس کړی دی یره د دې خو مونږ په الفاظو کې تعریف نشو کولای هغه خو دومره عزیز او دومره شفیق مشر زم چې الله پاک ډیر لوی کرم دې د دوبه هغه واکیرا ته وایا دوبه ته چې دې درغلو دوبه ته خو وسوسه زل دی راغلی ماشاءالله خو یو زل ماته یادیږي چې ما وتویل د منه به بس تپوسونه بوکو د دوبه د قانون بارکه یا د حالات واقعیت بارکه او چې زب لاړم واپس په چراغم دی به یو نظم بلیکلو او دومره خسته تشریف هغه په الفاظو کې کړی و چې زب خپل حیران شوم سومره لیکلو په سلويخت ورځو کې سل نظم او هو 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 دا ګورا د دې فکر دی جو هغه سلويخت نظمونه موجوده ها نو ما جسب دین ما جسب په سلويخت ورځ او سلويخت نو وي دا نور کا پم دګي کړی سل نظمونه په سلويخت ورځو امين سیب دومره لوي سره ما خام به دومره لوي ساړي او دومره لوي تخلیقات دا ټوله بورې د پیخو لکه ولی نشکی دی چې تاسو د دا خو تخلیقات دي چې دا د ټوله دنیا ته ورسېږي انشاء الله دې زلمه مصمم اراده کړی دی خیري د دې سمره چې دغه دی یو خودي اسمو له رومبیزل دیزل ان شاء الله راغره نو لکه زمو په واقع لکه یو درې کتاب خودي چاپ شي کنه نه د دې په ترتیبات باندې ټول به چاپيږي اگر ټول به ان شاء الله کو خو داغه به داسې کو چې دا ټول به په ترتیب باندې ترتیبوار او سیریل وایز چاپ شي چې داغه په دغه کې په یعنی چې کوم تاسو زمون کار دی تاسو اراده وکړي ان شاء الله اراده مخه په خوته کړم سمه مې اراده ده کې خيري ها او ډېر ښه کوالټي ته مې اراده چې ښه کوالټي کتابونه چاپ شي دا رستو نسل جی دا دومره لوی د غلې دا رستو نسل د پښتو سره صورت حال لستا سکور کې
چونکه زمون خو ټوله یو خبره ده ستاسو دغه خو لکه سس آیا دی پښتونخوا کې پښتو تعلیمي ژبه نه ده تا ته خو پته ده کالج کې نشته مکتب کې نشته نو آیا زمون دا بچی چې د دې ژبې نه محروم دي د دې مستقبل بل اختیار نه خپل تاسو ته چې مونږ خپل د احساس شو مونږ خپل بچی درېم سمور کال دی چې پاکستان ته راشفت کړه دې خاطر چې د خپل کلتور او خپل ژبه خپل رسم و رواج د پیژنې د ژبې نه واقفیت حاصل کړي ځکه چې د پښتو ډېر داسې ټکي چې مونږ سرلوم سپین شو بعض وخت چې مونږ اورو دغه د جملې په اساس باندې هغه معنی راته معلومه شي خو دغه لغوي دا نوي نسل له خطرناکه نه ده خبره ډېره خطرناکه ده نه لکه د دې لاره بسې چې مکتب کې خطرناکه په دې ده چې یو خو اوس چې دا کم په په سوشل میډیا چې کوم د ټایپینګ دغه چې دی دا رومن پښتو کې دا رومن چې دی کوم دی کې هم دغه چې دی د لغت او دغه د طبي شو غوډه هر سړی په خپل سټایل او په خپل نظریه لیکي مطلب یې هر شت څنګه واغښتو دا شی چې دی زمونږ لپاره لږ د فکر وړ خبره ده او ځکه چې دا اوس زمونږ چې کوم ډیر پښتانه داسې دي چې هغه د پښتو لفظونه او لکه د زده د داوی ممین سیب چې د دې لار بسوي لکه د دې د خو یو جبه ختميږي کنه اگر چې پښتو نه ختميږي دا د کروڑونو لکه دارنګ نشي کېده چې مونږ او تاسو لر بر پښتون لر بر افغان د دې جبه هم غمو کو د دې پښتنو غم هم کو اگر چې زور یې رخو په دې باندې کار کو یو د غم جوړ کړي دي خو لکه دارنګ نشي کېده چې زمونږ د ټولو دا فکر یو شي چې دلته رابطي وي دا خلکو الته اول شي دا دي چې اول خو مو دعا کوم چې تاسو مشران الله پاک دې له عمرونو ډیر کی او صحت سره سره دې دا چې کوم دا خدمات دې دا مو دې مو ته فائدې ورسي ځکه چې د داسې عالم او وي په کسانو نه چې مو فائدہ وانه لږه زموږ د پاره د بدقسمتۍ خبرې صحیح او اوس صحیح ده صحیح صابر صاحب اجازه را کی نو زبا په دې ځای کې خپل نظر کار کوم مختصر لازم ما مسلک دی ها نو د پښتو د پرمختګ لپاره بنیادی اساسي علمی او مسلکی لار ده چې د پښتو د علم ژبه شي او چې دولت پشان حکومت او بشي او د پښتنو د لپاره په پښتو ژبه د تعلیم او تحصیل ټولې زمینه برابر شي اوس خو د دې نعمت نه دوی محروم دي خلاره دا ده چې باید پښتنو د لپاره د پښتو په ژبه د تعلیم او تحصیل لارې چارې ټولې خلاص خلاص شي او ټول امکاناتو ته برابر شي دوی کولی شي چې ښه تعلیم وکړي سالوړې تعلیم کې تعلیم خو بخو کې خو چې تعلیم خپل جب کې نشته نو صبغه لکه خپل تلان بسنګ دی جن باید مجادله او مجاهده او مبارزو باندې خو زمون زړه چاودو بل د پریس کلب مخه تماشا دی مبارزه ژوند د کامیابی په لور نشي تللې لکه یو وزیر محمد ګل خان په دې خوره کې نه دی پکاره وزیر محمد ګل خان نه بلکې لکاو وزیر محمد ګل خان باید پیدا شي دغه په نقش قدم لر شي اغه چې کوم خدمات پښتو ته پاره کړی دي اغه نه هریدون کړي ول دغه لار تعقیبول پکار دي هغه لار تک نه امې دي د کتابونو دي ا چاپ شوی کتابونه چې دي یونم لیکلي د عرفان دیوی ښا او د بل چې دي اغه فقط ګلونه سو مر موده مخکې دا چاپ شوی دا تقریبا اته کلمه په افغانستان کې په کوم کوم اوهدو پاتې افغانستان کې لمړی د ننګرهار په ولایت کې د ټول ولایت او صوبې د تعلیم او تربیه معاون ومه څو موده به رئیس پاتې شوم بیا د لغمان د صوبې د تعلیم او تربیه رئیس شوم دغه نه وروسته اروزګان او قندار ته لاړم هلته د تعلیم او تربیه رئیس شوم بیا د غورات او ولایت صوبې ته لاړم ته د اطلاعات او فرهنګ رئیس نه وي هغه خلستاني خبره بیا د غورات نه لاړم کونړ ولایت تر صوبې تر مالته د تاسو خو بنیادی د کونړ یې کنه ما د کونړ هلته د تعلیم تربیه رئیس کونړ کې د څوکۍ د ولسوالۍ او وروسته په دې اخري وختونو کې د پوهنې په وزارت د تعلیم او وزارت کې د تفتیش رئیس پاتې شوم او د هغې نه وروسته په ننګرهار ولایت کې د اطلاعات او فرهنګ رئیس شوم بیا
اداري رئیس شوم بیا د معلولین او شهیدانو رئیس شوم وروسته د ولایت مشاور پات شوم و کاله دا هغه وروسته د وزارت اقوام او قبایل د وزیر مشاور او فرهنګي او دا هغه وروسته د داخله وزارت کې د وزیر مشاور فرهنګي مشاور و لری پختونخوا پختانه د سوک سوک لیدلې چلته درغلی بیا غ مشرانو کې نو دا ټول می دلر د لری پختونخوا پختان چې ټول لغلی دي د ځواني په بنګ کې خو پاچا خان دا خو خیر دا لاندې شاعران لیکوال نو د اجمل خټک سره لاس اور شو دا هغه خپل ته کتاب سره خټک سره خا پریشان یخي ناس ولاله شو هم په افغانستان کې هم دلته خا او افضل خان لالا سره پلان پرتی تللی دی ولی خان سره نس کړی دی او د عباسین یوسفزی سره او د نور شاعران صابر شاه صابر سره نه شي صابر شاه صابر خو هغه څوک چې ما په دلی کې نه کړی دی او نادیده ور باندې عاشق شوی او اوس هم پیاشق اخ الله دې ذات الله دا نو کوم خو د لیکنی کتابونه کلمی ستا په خیال ستا به یره د شل نه ډیر دی اوس نه لکه زه هم په دې او خبره يم چې با وجود د دې چې انجینیر صاحب امین خشته من دې ورې را خشته من دا زما ورېرونه چې په جرمني کې لکه ول نه چاپ کېدل نه وای آیا دا خل پات دا زما خپل بی غوړی دا زما سره خپل شخصي امکانات الحمدلله ډیر وو او ډیر دی هم خو دی ولاکا سر ډیر خواګلی دی نه چې تاسو سره ګورو به خیره ها ګورو به چې بچو سره مې هم د امکانات وو غوښتنه خو البته دا الله امر بشو نو صد افغانستان حالات دارنګي د تیر شلو پین دیر شو حالات افغانستان خو ما باندې که څه نکړي چې زما عقیده او ایمان ډیر پوخ او قوی دی لکه چې استاد هاشم غم شریک دنیا پیجنی خدای یو لیکوال په حیثیت پیجنی کنه کلرم لیکوالی او شایمیری د خلکو وطن د پاره کړی بیم د خلکو وطن د پاره کومه نه د زور واکانو تابع شوم او نه تابع کیګم چا چې د وطن سره مینه کړی دا د خلکو سره مینه کړی دا خلکو وطن ته خدمت کړی دی او پښتو پښتونولۍ ته خدمت کړی دا غو خلکو سره مینه کړی دا او مثال درته زه اتکړه د خدای بخیلی وزیر محمد ګل خان خیګنی او خدمات ایرول نه شو جبه د پاره هغه د تل د پاره د افتخار او د ویولونو یو غونډه و دا غشي نور خلک د موږ رشتین صاحب مرحوم د قیام الدین خادم د ګل پاشا او الفت صاحب او خصوصا د خدای بخیلی آغا جان د چکنور مناسب د زوی هغه چې کوم خدمت غلام نبی چکنوري سه غلام نبی چکنوري دی خاندان چې څومره کړی دی او پختو پختونولۍ چې کوم خدمت کړی دی او دین ته کوم خدمت کړی دی وطن سره کوم مینا کړی دا غي بچی چې هغه بلال جان حاجی صاحب دی میرویا جان حاجی صاحب دی شیر شاه جان حاجی صاحب دی ریاض جان حاجی صاحب دی اتا اولاد ولا ډیر او واجب خبره دا چې دا خو زما لکه زموږ تعلق خو به آغا جان سره یو او هغه به زما هم ډېر قدر کولو بلکې د سیدانو به هم ډېر کولو خو ته په الله یقینو که چې د ده بچي هغه پښتانه بچي دي چې هغه وفات شوی ما د هغه جنازه لیکلې ده او چې تر ننه پورې د غلام نبی چکنوري د سناتور سه بچي دې لره پښتونخوا کې د هر چا نه زما زیات تپوس کوي اغه ریاس چکنوري یو وخت لکوا بیمار و ما دومره و چې می درنه کورنه د عزت کورنه د عزت او قدر خاندان دي مینه پکشتا اخلاص پکشتا صداقت پکشتا پختونولي پکشتا وفاداری پکشتا میهمان نوازی پکشتا ډیر خېګن پکې جمع شي ودي د کارتون سره قلم را واخلې ولیکي د دې پاپسا په باندې بیم سبا سره سره کیږي او د صاحب نه خدمتږي دوی د خپل نیکه په نقش قدم درسته قدم اخیسته دي دوی د خپل پلار په نقش قدم ډیر ښه قدم اخیسته دي دوی چې هلته وطن ته لاړ شي او چې نور ته لاړ شي دوی د نوم پښتنه او کېدو دي عزت وګړي به بیان شي کاکې ستاسو نام ده جنت زینت جنت جنت د بابا د خوخه ده او سومره ډیر نو ډیر ته پاو ک نیم سیر ک سیر ک دړې ها دا ډیر خوګه جنې ده څنګه او لایقم ده ها ام خدای په خپل سین کې ول امره ده او د تاسو نام ده اغم شریف صاحب
وا تخلص در دي نبره زمين سيب زمان اولادونو ټول لایق دي لایق دي مور لایق ده پلار لایق مور پلار دو لایق دي ایمان بابا خود راغله دي خوشاله کنه او ده خیر سره ولنا ده خو دینر ما ده غټه خوشالي خبره نشي کېدی چې دیر زیاد ضعیفه شوه ده دیر خو ضعیفه نه ده تب چه اتی هاو سالا ده ده که زور تیم تا زوانی تا ورته ضعیفه زوان خوده خو دو عمر تکازه ده لکه دو عمر والا چه زمون اننگو کی سرخی زیاده ده کمی بیماره دیدی ما تا گوره غزل خپل مزوته کمی بیماره دشته دو خوده احسان ده زمان جون دسی راغله ده چید بیماریان او ناروغان می ډیر نه دی لیدلی نه ته واکه ګرځي را ګرځي قسم ډیر ګرځیدلم پیدا مزدور می ډیر کړی دی په غره کې م ګرځیدلم په اوارم ګرځیدلم د ننګرهار د پښتنو لیکوالو باره کې را تسوایا ننګرهار د تاریخ په اوږدو کې د شعر او ادب د زنګو په نامه یاد شوی دی ننګرهار هغه ولایت دی چې د شعر او ادب غټې غټې سړي په کې را لوی شوي دي او پښتون ولې ادب ته خدمت کړی دی چې د هغې سرکښ نومونه چې ته واخلم خدای بخښلی ګل پاچا الفت قیام الدین خادم صدیق الله رښتین عبدالله بختانه خدمتګار خدمتګار خدمتونه کړي دي واقعا چې د پښتو ادب ته هر یو ځانګړي خدمتونه کړي دي او هغه نومیلي شخصیتونه بل څوک د وطن د پر هغه دي مثلا عبدالروف قتیل خوګیانی تیر شوی دی متین خوګیانی تیر شوی دی غلام دستگی ژلنګ صاحب دا درې والونو د اته ورونو اته والا شاعران وا دومره لوی احسان دی جبه باندې ښه مثلا وس زویم دی خلیل الله خوګیانی پلار پلار روان دی نو سیلاب صاحب سیلاب صاحب سیلاب صاحب چې کوم دې ته متول کی حافظ صاحب نصر الله حافظ صاحب صحیح چې هغه ذکر دی رول ور نه دی غلام رحمان جرار صاحب ولا ننګرهار ډیر لوی خلک رشاب ها ډیر محمد ګل مومن صاحب بشمار دین پر کلی کی پرهیز صاحب عبد القدس پرهیز صاحب شګیوال سرتور صاحب خالص صاحب خالص مولوی خالص نه خالص خ خالص مولوی خالص هم لیکوالو کنه ها شاعر وو او عالم دین وو او جهادي رهبر وو د سمیم صاحب سمیم صاحب په اوسنی لیکوالانو شاعرانو کې وتلی سړی دی نومیلی سړی دی داود وفا ښه شخصیت خاوند دی داود وفا نور ډیر ډیر رشا چې ته په الله یقین وکړه چې زه حیران شوم او نن چې رشا چې دا د علم او د پښتو زنګو ده بیخي د علم او پښتو زنګ نو چې حساب کې نور ټول دونه ډیر دي چې به چې نام خدای چې تیګه د پورته کې لاندې ته یو شاعر او لیکوال په ننګرهار کې شته دی او هر یو خدمتونه کړی دي هر یو د یادول ور دي افغانستان کې کابل دارنګ زیده چې موږ ورته لوی کور وایو خو حقیقت دا دی چې په کابل کې پښتو نه و ما خو چې د کابل څومره دورې کړې دي دا غي خو صابر لکه دا صابر سه کیسه بلا و ښه چې لکه موږ خو د پنجاب پنجاب کو کنه ګوره خبره چې پنجاب دی او پنجاب په لاره پښتونخوا غاصب دی او دا دا دی خو لکه ما چې هلته ولیدله او زه وګرځېدم او تاسو وګرځولم او دا نو په ټول افغانستان کې لس فیصده هم پښتو نه وه او د هغې بورډونه د نورو ژبو وو د هغې د ترانسپورټ ژبه بدله وه د پولیس ژبه بدله وه لکه آیا ننګرهار کندهار چې یو دور د پښتنو ستا څه خیال دی که دا دارالخلافه بیا کندهار شي نو پښتانه به ترقی ونه کړي ستا څه خیال دی چې که د کابل د دې حالاتو بس زړه ستړي کړل دا ورانېدل او جوړېدل آیا که یو ځل بیا دا کوشش وشي چې کندهار ته دارالخلافه راشي نو افغانستان به په خپلو خپو نه درېږي
د افغانستان د پخو خپل خو د دلو بار نور وسیلې نور زراعي او نور جهاد ضرور دي. یوازې دا چې قندهار به د افغانستان پایتخت شي د احمد شاه بابا او نو دا افغانستان په خپل خو نشي بدروله ځکه کابل اوس د افغانستان زړه دی نو ولې قندهار نه دا ټول له دې د افغانستان قندهار د پښتنو لمړنۍ تاریخ د بدمعشه وطن دی کنه چې په ټول هندستان به قندهار بدمعشي کوله نو قندهار د میرویس خان بابا کور دی د احمد شاه بابا کور دی غلطه زعامتونه همیشه د قندهار نه راپاسېدلې دي او چلېدلې دي په ایران او په هندستان خواره شي دا اوس هم زعامتونه چې دي دا ټول په قندهار کې راپاسې صحیح سیاستونه او علمونه او پوهې دا د ننګرهار د طالبان د قندهار لوی تحریک مرکز هم قندهار دی مولا عمر صاحب تیرې دورې مرکز هم قندهار او اوسنۍ مشران چې دي اصلا اکثریت یې د قندهار دي او په قندهار کې د دوی اکثریت دی دوی لکه زما خپل دا خیال دی چې د افغانستان د عروج دور کراځي نو کندهار باور له دوباره یو ځل مرکز د ځمن شریف کې چرتون کې تاریخ به څه فیصله کوي خو د ترقی او پرمختګ لاري د دې مونږ چې مونږ د علم لاري ونسو د پوهه لاري ونسو د ساينس لاري ونسو د ټکنالوژي لاري ونسو ترقی او مملکت په خپل خپلونو ودلې چې دا علمي ګانو سمبال شوی نه په علمي جامو خسته شوی نه مونږ ضرورت دی ته لرو چې خپل بچیان د علم په جامو او ګانو خسته کو علم عام شو ارڅ کیږي او په علمي هیڅ هم نه کیږي کم غزل کم نظم کم سلوریزي ګران او قدردان صابر صاحب د دې وی خبر یادونه کوم از ستانه ډیر ډیر مننه کوم او د شکریا الفاظ ما سره سم مننه او د سکه د پلار او زوی ترمنځ به سم مننه تا چې کوم عزت ما تر کړی دی او تا چې کوم مهرباني وکړه او د دې پروګرام په جوړولو سمبالولو کې دی مینا دا خو دا ټوله د امین صاحب د امین صاحب او زما د ورې برکت دی شکریا دا کول نه شم خدا چې تر سو پوری په پیښور کې زیم نو ان شاء الله چې دلته کې به د افغانانو او د پښتنو د پردی توپ خبرې نه وي تا د خدمت کړې دي او سر دی لول دي نیکنامي دي په برخه د پښتنو ویالي عزتمن شي زموږ په ځای دی تا د خبره زو واځي حکومت چې تر نن پورې ما د وسل ویخ سیمینارونه کړې دي په پیښور کې سر دی اوچت دی په احمد شاه بابا او په میرویس نیکه او په ایمل خان بابا او په وزیر محمد ګل خان لري خو دلته کې مونږ چری چندې نه دی غوښتي دو سلویخ سیمینارونه حکومتونه نشي کولې دا پاټې چې دا افغانستان په بریف کې چې دا کولې پاټې نش دا سره باچاجی ستاسو په یو سرکړی ها د رستو سیمینارونو کې ما سره لږ صد هالند او جرمني ملګرو او د وزیر محمد ګل خان د خاندان څو ملګرو اتیاسل روپۍ ملاتړ کړو خو دین علاوه ما سره هیڅ چا ملاتړ نه دی کړی او زما دا خواهش دی ملګرو چې زمونږه ما د دې پروګرام شروع کې هم ویل چې زمونږ وینو مینه شریک ده پیښور د باباګانو کور دی زمونږ ډیر افغانان چې د دې پیښور نه تللی دي هغه بیا د پښتنو دا لوی ټاټو به هیر کړی دی نو په کار دادا چې پیښور سره د رحمان او د حمید بابا د خور سره مونږ خپل رابطه وساتو په کار چې دلته دوه څلور میاشتې پس په یو افغان شخصیت سیمینار وشي چې دا پښتانه یاد کړی شي زما اراده ده چې په چکنور مولا باندې په شیرشاه سوری باندې په جمال الدین افغانی په دې باندې سیمینارونه وکم چونکه زموږ دومره وسایل خو نشته دی د بچو د خولې نه نوړې شوکول خو به هر حال په دې پیښور کې به د پښتو د نغرې تاسو ما سره توت ساتئ ښه وایه بابا غزل وایه ما سره خو ډېر څه شته دی خو مخامخ مخې ته څلوریزې راغلې او ته خو پوهېږې چې شاعر د خپلې ټولنې نه الهام اخلي صحیح ما د خپل د وطن د ځینو هغه دروغجنو خدمتګارانو د خاینو خدمتګارانو له بد کردار نه یو څه متاثره شوی ما هغه مې څه لیکلي دي ما هغه د ته ورته څلوریزو کې صحیح
لدی مکارو او غدارو څه شي نه جوړیږي ها لدی مکارو او غدارو څه شي نه جوړیږي لبد کردار او خیانتکار او څه شي نه جوړیږي وا د دې ملت په سرنويش لوبي کول ښکاری او د دې ملت په سرنويش لوبي کول ښکاری خو فیصله دا ده لبیلارو څه شي نه جوړیږي وا یا دا بیلارو څه شي نه جوړیږي یا رواج دلتا بس سیاسی لوبی کول دی رواج دلتا بس سیاسی لوبی کول دی او د ملت په ځای ځانو نه مړول دی په نا اهل اعتماد په حقیقت کې په نا اهل اعتماد په حقیقت کې بیل شکا د کارونو ورانول دی او یو څو کسه واکمنی په دې ملت کې یو څو کسه واکمنی په دې ملت کړي او کله یو او کله بل بیا حکومت کړي د سیاست په نامه باندې لګی شوی د سیاست په نامه باندې لګی شوی او دا سیاسي سوداګران څه تجارت کړي ډېر استاد د پښتونخوا او د پیښور باره کې څه وی تا د خپل خبرو په لومړي سر کې یو ډیر خوږ او ښایسته شعر ولوستی د خیبر دره خو لار د تلو راتلو ده خو په کابل او پیښور کې افغان یو دی پیښور زمونږ کور دی او زمونږ د مینې ځای دی پیښور هغه ځای دی چې هغې کې پښتو وده کړې ده پښتو وده کوي درانه د عزت وړ پښتانه لیکوال شاعران نومیلی شخصیتونه تاریخدانان سیاستوال مبارزین او مجاهدین پکې رالوی شوي دي د پښتو او پښتونولۍ شمله په پیښور کې جګه ده زه من حیث یو شاعر من حیث یو پښتون من حیث یو اهل علم اهل قلم اهل فرهنګ د زړه له کومې دا وایم چې زما د پیښور سره ډیره مینه ده په ما باندې د پیښور خلک ډیر ګران دي او دا د ګرانښت وړ دي دوی پښتو پښتونولۍ ته اکثر افغانان چې دلته نه تللي دي بیا هیر کړی دی زه وینم زمان په زرګونو افغانان زه خلکو هیر کوم او د پیښور شخصیتونه هیروي دا تاریخي سیاسي فرهنګي علمي شخصیتونه شاعران او لیکوالان هیروي د پیښور د خلکو مینه هیروي د پیښور د آب و هوا هیروي نو دا د هغوی کمی د هغوی نیمګړتیا او د هغې جفا ده انجینیر صاحب ستاسو خیال دی چې زمونږ د دې لر او بر افغان دا مینه د نن سبا چې کم تاوتریخوالی دی او څوک یې د کرکټ په نوم یو بل ته دغه کې او دا آیا د دې لر او بر پښتون دا مینه به څنګه راټولیږي ستاسو په خیال دا خو تاسو ډېر ښه سوال وکړو او دا ډېر د فکر مقام په دې وخت ځکه دی چې دا سوشل میډیا په کار ده چې مونږ په یو ډېر مثبت چې دا سوشل میډیا د مینې لپاره استعمال شي خبر مثبت طریقې سره استعمال شوی د مینې لپاره استعمال شوی نو ډېره بخوه خو زمونږ یو سو د دې طرف نه مو دغه طرف نه یو سو مرګري واړه خلک د ډېر وړو کوټي سوچ خلک ډېر خراب یعنی ریفلیکشن یو کو یعنی عکاسي وکړه د خپل زمون د پښتنو تو پښتنو ولې کاسي ډیر په غلط اندازو کا دا پښتو کزمون ته افغانستان نه راغلی دا نو دا کرکټ او لوبي او دا شیزونه د دې طرف نه ورغلی دي لکه ستا مطلب څه دی ستا د کرکټ دا یو بل غول سپک شي ډیر زیات چې کوم دا دې سپکاوي او کو دا یو بل کنه دا نو پکار یو کام دی کنه به دا خو یو لوبه دا یو یو مذهب دی یو یو جبه دا یو کلچر دی او یعنی دومره سپکاوي چې دا بازي بازي سپکو خلکو کو دا بای چې هر سړی د خپل د چا چا چې په وس رسی بای چې دې مخنیوي کی آینده د پاره داسې نه کوي مونږ بای چې زمونږ د دوړو ټیمونه د یو بل سره ډیر خ مراسم لري د یو بل نه زده کړو کی د یو بل سره لاس امدادو کی کا ما خو تاسو ته مخکې مو چې په پښتو هغه طرف نه راغلي د افغانستان د طرف نه د کرکټ او د شیزونه دې طرف نه تللی دي نو بای چې دا یو قسم لا بایلیټرل ریلیشن لکه مو ترقی ذهن پکار دی دا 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 لوبي او دا شيزونه په کار چې د مینې د پاره استعمال شي د پاره استعمال شي بای چې د دشمنه د پاره استعمال نشي او باز ډیر کمکل خلکو ته د دشمنه د جوړ کو کنه یعنی رنگ ور ورکو
استاد نو رسمونه کو خپل ځانو نه سپک کبي نو داسې نیکول پکا استاد ول پمینا کې دی وایا کنه سوایا نو ما خود خپل ما هول نه الهام چا خست دی هغه منظور کړی دی ارشاد خپل کلی د خپل کلی عنوان دی غصب باوچور زمون په کلی کې دی غصب باوچور زمون په کلی کې دی عجب دستور زمون په کلی کې دی او چې رښتیا وایي حقیقت پالي او چې رښتیا وایي حقیقت او حقیقت پالي هغه مجبور زمون په کلی کې دی وا وا مهین په قام او په وطن باندې خوار او ترور زمون په کلی کې آها خ کافیه باندې دی دا خ مهین په قام او په وطن باندې خوار او ترور زمون په کلی کې دی چې خیانت کوي او دروغ وایي چې خیانت کوي او دروغ وایي هغه منظور زمون په کلی کې دی واه خپل وطن حالات سید سید دا وطن چې وجنی خلک او غلاګانی کوي چې وجنی خلک او غلاګانی کوي بے خوباتور زمون په کلی کې دی او څوک یې له سره څه پوښتنه نه کوي څوک یې له سره څه پوښتنه نه کوي څوک یې تاسو کوي او څوک یې له سره څه پوښتنه نه کوي که څوک رنزور زمون په او څنګه تازه بغم شریک شي پکې او څنګه تازه بغم شریک شي پکې که جنگ ضرور زمون پکې دی وا قدر منو عزت منو پښتنو افغانانو رونو خويندو داو د افغانستان لوی زوی استاد حاجی هاشم غم شریک ریختیا خبر دادا چې منس کې به زنجیرونه هم وی منس کې به مزی هم وی دا د ملکونو پالیسی دی خو زه اوس هم سوچ کوم چې زما لباس او د استاد لباس زما واسکټ او د استاد واسکټ زما جبا او د استاد جبا زما شاعری او دا استاد ټول یو ده د جنات کې په سر کړې چې موږ ورته دلته وایو زه هم داسې یم مونږ یو یو زمونږ سوچ زمونږ فکر زمونږ رحمان زمونږ خوشحال زمونږ وزیر محمد ګل خان زمونږ احمد شاه بابا زمونږ میرویس نیکه زمون مولا عمر زمون اعلی حضرت زمون نادر شاه یو دی ټول یو پښتون یو پښتون ودی دا یو کلتور دی یو ثقافت دی موږ یو بل باندې پویګو دا یو بل په خبرو باندې پویګو په خبر زمون سترګې دی کابل او کندهار زمون غړې ده پکتیا او پکتیکا زمون شامل ده مردان او ملکن زمون فخر ده ما ته خو دې کې څه بدلون اوسه پردیتوب نه ښکاري د پښتو د ژوند او مینې دا سفر بهم داسې جاري ساتم یو خواص درته دا کوم یور وایس ټی وی لندن او زما پروګرام زما خپرونه د پښتونخوا غږ خپرونه یو معیاری پروګرام زه تاسو ته کوشش کوم چې هر ځل پیښ کړم تاسو که زما رستو دیرش دوه دیرشو پروګرامونو ته وکتل لږ وګورئ ما ټول دارنګ معیاري پروګرامونه دارنګ مشرانو سره کړي دي ما چری هم دا نه دی کړي چې زه د وړو سوشل میډیا او پرنټ میډیا نه متاثره خلکو پسې وګرځم زه حقدارو پسې ګرځم خوا که زما ویورس کم وي که زما لایک کم وي خدا دا چې یور وایس ټی وی لندن یو لوی کار کوي د دې ټی وی به تاسو حوصله افزایی کوي چې معیاري کار وشي ملګرو د پښتونخوا غږ پروګرام به لایک کوي او یور وایس ټی وی به سبسکرایب چې د دغه خلکو لندن کې ناستو حوصله افزایو شي بل خبره دا ده چې زما په دې سکرین به تاسو زما نمبر وینئ
نو د لر بر پختون لګې رابطې خصوصا د بهر ملګرو ته ویم چې لګې د پیښور سره به رابطې تاسو هم کوئ چې دلته دې مرکز کې د پښتو د نغرې تود وي، ځکه چې دلته نه پښتو سرکاري ده او نه دلباري ژبه ده، نه زموږ په کتاب کې پښتو شته او نه زموږ په مکتب او عدالت کې. دا به مونږ یو څو تنان دا ژبه او دا فرهنګ ژوندی ساتو، د مشرانو ویاړنه او نازونه به هم داسې جاري وي. اوس خپل کوربا خپل باچاجي صابر شاه صابر له اجازت ورکوي. د لوی الله پامان. I'm not afraid.